الرحمن الرحیم نن په دې ویډیو کې موږ د کلاس 10 په میتھس کې چپټر نمبر 5 سیټس اینڈ فنکشن کې به ایکسرسایز 5.2 کې کوېسچن نمبر 3 ډسکس کوو. ډیسټریبیوټیو پراپرټي به د یونین او انټرسیکشن لپاره پروف کوو څنګه چې موږ د دې نه مخکې ویریفای کړی وه اسوسییټیو لا. لکه څنګه چې موږ دا یو کوېسچن کړی و دا دوه کوېسچن یې موږ خپلو ډیټیل سره ډسکس کړی وي. تاسو ته ما طریقه ښودې وه، صرف طریقه زده کول دي، نورې کوېسچن یې په اسانه سول کېږي لکه دې نه مخکې چې څنګه موږ کوېسچن وکړی. اوس به موږ دا ویریفای کوو چې آیا ډیسټریبیوټیو پراپرټي په دې کوېسچن کې پروف کېږي یا نه کېږي. نو زه درته طریقه ښیم. ډیسټریبیوټیو پراپرټي که تاسو ته یاده وي نو تاسو ته ما دې نه مخکې ویډیو کې ښودلې وه او دوباره هم زه تاسو ته وایم چې د دې پراپرټي موږ سره کنفارم کېږي. میتھیکلی فارم خو تاسو ته ما ویلو چې کله موږ یونین دپاره اخلو نو دا به یاد ساتئ چې کله ود ریسپیکټ ټو یونین ډیسټریبیوټیو الی نو هغه به موږ سره سی اے یونین بی انټرسیکشن سی ایکول ټو به همیشه دپاره یونین به ډیسټریبیوټ کېږي، مطلب اے یونین بی کېږي. څنګه به ډیسټریبیوټ کېږي؟ لکه یونین دی نو دا به د بي سره مالو خو انټرسیکشن به په میتھس کې دوباره راځي، د ده دا انټرسیکشن به دوباره راځي او دا یونین به بیا سی سره مالو او دغه شان اے به ورسره راځي. نو په دې طریقې سره به تاسو دا پروف کوئ. لکه اوس دا یو کوېسچن یې تاسو ته کړی دی که نه، د دې خو اسانه طریقه ده. ګوره دا اګزامپل دی، دا درته دې نه مخکې ویډیو کې ما کړی خو دوباره هم درته وایم. تاسو له به 3 سیټونه درکړي، تاسو به دا لا پروف کوئ چې آیا دا ډیسټریبیوټیو لا ود ریسپیکټ ټو یونین دا پروف کېږي به څنګه. تاسو به داسې چلو کې لومبي به بي انټرسیکشن سی ځان ته معلوم کې د دې بي او د سی به څه والې انټرسیکشن به والې. د دې انټرسیکشن چې تاسو والې نو انټرسیکشن هغه ایلیمنټ دی چې دواړو کې موږ سره کامن وي. اوس دې کې وګورئ دې دواړو سیټونو کې 7 دواړو کې شته، دا موږ سره د انټرسیکشن شو. اوس 6 دی، 6 د کې نشته، 5 د کې نشته، نو 7 د موږ سره انټرسیکشن شو. اوس به څه کوو؟ دا موږ معلوم کو بي انټرسیکشن سی. اوس به یونین اے سره الو، د 7 یونین د سره والې 1 2 3 4 د سره یونین والو نو موږ سره به ورسره صرف 7 سیوا شي. نو دا موږ سره د څه شو؟ دا یو سایډ معلوم شو، دا دې ځای کې لیکلي 1 2 3 4 up to 7 دا معلوم کو. اوس د ستاسو بل ټارګټ څه دی؟ د ستاسو ټارګټ دا دی چې دا رایټ هینډ سایډ به معلوموئ. نو رایټ هینډ سایډ کې به لومبي اے یونین بي معلوم کړئ، بیا به اے یونین سی معلوم کړئ، د دې اے او د بي یونین به والي. یونین هغه ایلیمنټ دی چې ایلیمنٹ په ده کې وي او په دواړو کې هغه ایلیمنٹ به موږ والو 1 2 3 up to 7 پورې به راشي. بیا به د اے یونین چا سره والو؟ د سره به والو، نو ده کې به صرف 7 8 پورې دا 9 پورې به راشي، دا درې واړه ایلیمنٹ به کې هم راشي. د دې دواړو یونین هم واخیستو، د دې انټرسیکشن هم والو. نو د دې دواړو انټرسیکشن چې کله تاسو والئ نو سم خیال لرئ د دې کې به هغه ایلیمنٹ راشي چې دواړو کې څه یا کامن وي. دې کې به موږ سره 1 2 3 4 او دا به راشي 1 2 3 4 پورې به راشي او 7 هم پکې راشي، ځکه 8 9 دې سره کامن نشته، دا موږ سره د انټرسیکشن شو. بیا د دې نه بعد دا دویمه لاین پروف کړی ده چې with respect to intersection یې پروف کې. نو انټرسیکشن دپاره به دې یونین شي، نو دغه شان دا به دې سره ډیسټریبیوټ شي، انټرسیکشن به دې سره ډیسټریبیوټ شي. د دې نه بعد دغه شان دا اګزامپل هم تاسو پروف کولی شئ. په دې باندې دا کوېسچن دی. نو دې کوېسچن کې به تاسو څنګه کوئ؟ لومبي به تاسو یونین دپاره چې کوئ نو د دې دواړه به انټرسیکشن والئ، د بي انټرسیکشن سی به والئ، د دې دواړه انټرسیکشن والئ پای سیټ به راشي. بیا به یونین د سره والئ، چې یونین یې د سره والئ نو دغه سیټ به دوباره راشي، ځکه چې پای سیټ سره چې کله د دې انټرسیکشن یونین والو هغه موقت سیټ راځي، دغه سیټ به راشي. بیا موږ دا بل سیټ به معلوموو، نو لومبي به د اے یونین د سره والئ او بیا د اے یونین چا سره والئ؟ د بل سیټ سره والئ، سی سره، چې دې دواړو یونین والئ بیا به د دې انټرسیکشن دی. د دواړو انټرسیکشن تاسو وګورئ نو دقه سیټ به راځي. دا موږ سره څه شو؟ ویریفای شو. تھینکس فار واچینګ دس ویډیو. او دا ویډیو مو خوښ شي نو ملګرو سره هم شیر کړئ او نور دغه شان نور ویډیوګانې به داسې اپلوډ کوو. نو دغه شان دا یو سیټ دی، تاسو له سیټ آف انټیجر یې درکړي، دا پروف کول دی. دې کې موږ سره دا هغه سیټ دی چې کوم سیټ کې موږ سره 0 پلس ماینس 5 او دا ټول راځي، پلس ماینس دواړه راځي. نو دې کې چې دا دواړه سیټونه دي کې څه پلس والي دي څه ماینس والي، دا یو پلس 3 دی او دا ماینس 3 دی. نو ماینس ایلیمنټ هم شته او پلس هم شته. نو دا به موږ ویریفای کوئ، ښه اسانه طریقه ده. نو په دې سره دا تاسو کولی شئ. تھینکس فار واچینګ.